د دنیا هر هغه تکلیف چې دا د انسان په ذهن کې راتلی شي دا د دې ملک د حکمرانانو د بدعملو دا په دې ملک کې د فوز او د خفیه ایجنسو د ایس آی او نورو انټلیجنس ایجنسو د پرله پسو مداخلتونو د پرله پسو مداخلت کاری په نتیجه کې ورونو زمنګ دا ملک نن دا وخرونو بالکل په دنیا کې د یو دهشتګرد د یو انتها پسند او د یو داسې ملک په حیث باندې ورونو چې هغه په دنیا کې هیڅ قدر و قیمت نه لري ورونو په دې باندې په ټوله دنیا کې شهرت لري. دا صورتحال زمنګ لپاره انتهایی د غم دی، دا صورتحال زمنګ لپاره انتهایی د تشویش دی. لیکن ورونو د دې ټول دا چې نن د کوم حالت سره موږ مخامخ یو د دې خپل پس منظر دی، او هغه پس منظر دا دی ورونو چې دلته کې دا ملک د خپل د تشکیل له اولې ورځې نه ورونو دا په غیر جمهوري طریقه باندې د چلولو کوشش شوی دی. ورونو موږ یې ډېر په افسوس باندې وایو، په ډېر په افسوس باندې ورونو. پرون نه بله ورځ دا دولسم اګست و، دولسم اګست زموږ په خپل قومي تاریخ کې د بابړې د هغې واقعي تاریخ دی چې ورونو دلته کې د غیر جمهوري پاکستاني حکمرانانو د لاسه هم په دې خبره باندې چې په دې ملک کې به د جمهور باچایي دلته به د اکثریت باچایي دلته به انسان او د انسان رایې ته درانه کتلی کېږي ورونو. د دې په پاداش کې زموږ د وطن په خلکو باندې بې دریغه ګولۍ چلولی کېږي. له هغه وخته راونسه بیا ورونو تر دې وخته پورې لکه څنګه چې ډاکټر خالد محمود وویل ورونو، نن هم ورونو چې د پاکستان او بالخصوص د پښتانه د عوام او بالخصوص د پښتانه د ډیرو قیمتي او بېژبها قربانو په نتیجه کې په دې ملک کې قدر د ګزارې یو نظام دا را جوړ شوی دی. آئین بیرته د اتلسم آئینی ترمیم په حواله باندې کم از کم د دې قابل شوی دی چې انسانان قدر اطمینان محسوسوي، او به تدریج معنه دا ده چې یو ښه طرف ته به یو پرمختګ به په دې کې کېده. لکه ورونو دلته کې یو سویلین حکومت د پرویز مارشالله لغړه بدماشي لغړه باچایي دا ختم شوی ده. دلته کې د ولس یو منتخب جمهوري حکومتونه هم په مرکز کې او هم په صوبو کې دا قایم دي. لیکن ورونو څوارلس میاشتې پس د دې ملک غیر جمهوري قوتونه د دې ملک د انټلیجنس ایجنسۍ سابقه چیپس د دې ملک لکه څنګه چې حکومتي وزیران ورته وایي چې سابقه سپای ماسټر سپای دغه ته وایي، دا د جاسوسانو ته وایي، دا د جاسوسي ادارو چیپس چې دي هغه ورونو دلته کې د خپلو پاللو او د خپلو ورونو ساتلو خلکو په ذریعه باندې یو ځل بیرته ورونو دا کوشش کوي چې د پاکستان خلک بالخصوص پښتانه ورونو دا کم از کم د دې موجوده صورتحال او موجوده کمزوري جمهوریتونو نه هم بیا رومی کې او هم بې دخله کي او په ډېرو خوږو نومونو باندې ورونو انقلاب ازادي ورونو د دې نه خواږه لفظونه په انساني تاریخ کې د انسان لپاره بل نشته. لیکن سړی حیران شي ورونو چې انقلاب څوک غواړي؟ انقلاب قادری ماما غواړي او طاهر القادری غواړي. طاهر القادری ته ګوره او انقلاب ته ګوره، او په ښی طرف ته چودري شجاعت ناسي، او ګس طرف ته ورونو پرویز الهي ناسي او په سر شیخ رشید ولاړي. دا وسته اندازه کوه د پاکستان د قوم او د پاکستان د ولسونو د دې نه سیوا بله بدبختي به بله کمه راځي چې په دې ملک کې به د قادری او د شیخ رشید د چودري شجاعت او د چودري پلیلایی څه بلا ده دغه ملک پلیلایی ورونو د هغه په دې معنی باندې هغه به د انقلاب دایانی. او بل طرف ته ورونو یاره سړی ډېر افسوس وکړي د جنرال پرویز مشرف د ریفرنډم چیف پولینګ ایجنټ عمران خان ورونو منګه رور دی زموږ دلته ورته دغه وکړه، چونکې دا وخت په پارلیمان کې دی. بهترینه لارې دا وه چې راغلی وی په پارلیمان د لارې څه د مطالبه ده څه د قصه ده. لیکن بیرته د پارلیمان نه بهر هم سړی ورونو د یو جمهوري مطالبو لپاره سړی خبره کولی شي، لیکن د دې غرضونو لپاره د دې عزم لپاره د دې ارادې لپاره چې زه ځم ورونو او زه به مثال حکومت ختم، زه جمهوریت ختموم، زه پارلیمان نه منم،
زپلان نه منم په یو خبره به د پاکستان حکمرانان د پاکستان سیاسي پارټیانې او د دې ملک لسونه پوزیان او انټيليجنس ایجنسیانې دا بزان خبري لکه څنګه چې زمنګ د پارټي محبوب مشر ګران محمود خان چغزي په اسمبلی کې وته مویل چې بالکل دا یو ډیفاینینګ مومنټ دی په دې باندې په کار دا ده چې خبره سپاشي پاکستان د آئین او د جمهوریت نه بغیر نور څوک چلی یا نه چلی لیکن کم از کم پښتانه په داسې ملک چې هغه به آئین نه لري هلته به جمهوریت بوټی چې دی دا به د خلکو لپاره شجر ممنوعی کم از کم پښتنو ورونو پښتنو ته دا کم از کم دا صورتحال قبول نه دی موږ دا مل زموږ ملک دی په دې زموږ ملک دی چې په دې کې زموږ وطن دی په دې کې ودرې جوماتونه دي زمونږه په دې کې زمونږه ادیرې دي لیکن دا ملک په آئینی په دې ملک کې به جمهوریت وي او د جمهوریت په هغه معنی ورونو کوم چې موذبه دنیا ته معنی علي او کوم چې په کتابونو کې لیکدي